وای چې پیسې سره نه وي خود غریب وي ما غریب سره خوښیار لیدلې مالداری او دینداری د سره لري ما مالدار ایماندار لیدلې نه ده ګرانو کتونکو مشرانو کشرانو انزولو السلام علیکم او سلام نه پات زما د طرفه تاسو ټولو ته ورکوټ اختر مبارک شه څنګه چې په ورکوټ اختر کې په اخترونو کې هر سړي خپل خپل مسؤلیت خو دي نو دغه سي په دې اختر باندې مونږ یو شو ارنج کړی دا هغه شو ده په نیشنل کون پارک جانګيري سوابای کې هلته کې ده د اختر څلور ورځې اوله دویمه درېیمه څلورمه څلور ورځې دا شو ده او دې شو کې ډېر ښه ښه فنکاران دي او په دې شو کې ډېر ښه ښه فنکاران دي په دې کې نیم مخلص دی په دې کې زرداد بلبل دی په دې کې علي جمال دی په دې کې محمد حسین فاتح دی او په دې کې نسیم پهلوان هم دی سټیج مات نه کې خدای دې ورته خیر ورکړي نو په دې کې ګلوکاران دي په دې کې نورم سنگران دي ډېر ښه ښه او دا خاص تر کې موږ تاسو لپاره خولې ده چې دې شو له تاسو راشي او تاسو وګورئ انجای واخلئ ګپ ولکو ټیک ده که نه زما یقین دی چې دې شو کتلو خو تاسو خامخا راځئ راځئ به که نه به راځئ